بسم الله الرحمن الرحیم درنو ریدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو رب دی وکړي تر دې دمه روغ جوړ خوشاله او د خبرونه سره اوسې قدر مون لیدونکو د تل پڅې نن بیا هم تاسو دینی لارخونې خبرونه له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګورئ. محترم لیدونکو د خبرونه نننۍ موضوع مو فتنو ته ځانګړې په فتنو باندې خبرې کوو او په دې کې ډېرې زیاتې خبرې دي او دا په دې خاطر چې ټولې فتنې و څېړل شي راویس پړو تر څو تاسو ټول لیدونکي پرې خبر شي. اخره زمانه او د فتنو ظهور څه ډول همدارنګه په دې امت باندې یعنی په موږ او تاسو ولې نسبت نورو امتونو ته ډېرې فتنې راځي. نبی علیه السلام 1400 کاله وړاندې د دغه فتنو په اړه کومې پیشبینۍ کړې؟ خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره سره په سټوډیو کې قدرمن میلمه د شیخ الحدیث عبدالباری مدنی صاحب را سره د کور دی ودان وی چې له ځانه سره لرو. کوشش وکړئ ګرانو لیدونکو اړیکه چې نیسئ کوشش به مو دا وي چې د موضوع په اړه خپلې پوښتنې مطرح کړئ. مدنی صاحب ښه راغلاست، ستړي مو شیر کړل راشي. الله مو خوشحالي نصیب کا قدرمن سیرس تاسو مینوالو ته او درنو قدرمن لیدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. شیخ صاحب راځو اخره زمانه د غزمنګ او استاذ او د فتنو ظهور بیا څه ډول دی؟ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل وكسبت في إيمانها خيرا صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثت أنا والساعة كهاتين وأشار بالصباح والوسطى كما قال صلى الله عليه وسلم رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا نبي محمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبعد بیا هم په دې امید چې رب العالمین مونږ تاسو ټول قدرمن مسلمانان د اخر زمانې د فتنو نه وساتي. امين. دا مو هیله ده، دا مو امید ده، دا مو د الله نه غوښتنه ده او دا زمونږ تمنا ده. الله دې زمونږ د امیدونو پوره کړي. لومړی دا چې دنیا او د ابدی اوسېدو لپاره نه و جوړه او نه ده جوړه، نو طبعا د شریعت له نظره حقیقتا به دا دنیا ختمېدونکې. د دنیا شروع د انسان په پیدایش یا مخکې دی او بل مخلوق دې باندې علما خپل نظریات دي چې دنیا داسې یو څه ده چې الله ته معلومه ده چې څومره کلونه مخکې الله پیدا کړي، خو د انسان پیدایش بیا په زرګونو کلونو ته رسیږي. الله پاک جل عظمته انسان قدرمن عزتمن اشرف المخلوقات پیدا کړ او دوی سره وعده وکړه چې تاسو د څه موقت او د یو څه نیټې دپاره به تاسو په دنیا کې، نو تاسو راځئ اصلي ژوند مو په جنت کې. اصلي انسان د جنت دپاره پیدا دی، مګر هغه څوک چې جنت نه خوښوي هغه بل طرف ته ځي. الله دې مونږ ته او ټولو مسلمانانو ته جنتونه نصیب کړي، خصوصا جنت الفردوس او بیا پکې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دیدار مبارک. نو کله چې آدم علیه السلام راغی نو د دنیا آغاز او شروع شوله او د نبی علیه السلام پر راتلو سره د دنیا د ختمېدو علامې شروع شوې. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زه لومړی د قیامت علامه یم، ځکه آخر النبیین ما معنی برسته بل پیغمبر نه راځي. د نبوت سلسله ختمه شوه، د دنیا برکت ختم شو، ځکه وحیا آسماني وحیا دا یو لوی برکت د رب العالمین. د رسول الله صلی الله علیه وسلم پر راتګ سره د نبوت توقف شو، نور نبوت په نبی علیه السلام باندې ختم دی، وروسته بل پیغمبر نه راځي. نبی علیه السلام په امت به فتنې راځي دي کې شک نشته، او خصوصا کله چې بیا قیامت را نږدې کیږي. نو فتنه هغه امتحان ته وایي چې اکثره موارد یا منابع هغه مخفی وي او انسان پکې ناخبره ورځي. مثلا نبی مصطفی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په اخره زمانه کې زما امت ټول یا اکثر قطعي هغوی به سود خوري، مګر که څوک سود خور نه خوري هغه ته به دود ورسي. نو دا معنی چې په اخره زمانه کې به په یو رنګ نه یو رنګ انسان د سود خورۍ او په حرامو به راضي او په گرفتار کېږي به. نو د فتنو راتګ دا یقیني او حقيقي دی چې دې کې شک نشته چې فتنې راتلونکي دي. البته دومره فرق به وکړو چې فتنه او علامه
فتنه دې ته وایي چې انسان سره د ایمان ټکراو، د ایمان نقصان، د ایمان بیلل، حتی د ایمان خرڅول راځي. بله، او علامې د قیامت دا وي چې په دې کې بیا نو مؤمنان الله جل عظمته محفوظ ساتي، او هغه څوک چې د اسلام او د ایمان نه غیر دی وي الله ورمنه گرفتار کړي. دا د فتنو لن تعریف دی. ظهور ته راځو. نبی صلی الله علیه وسلم خو یو ځل خپل امت مبارک ته فرمایل چې بعثت انا وسعك هاتين، زو قیامت داسی ول کدا دو غوت چ سره نږدې دي. نو دا زما در اتګ نو ورستو با قیامت راضی دي کې شک نشته. او دا وی چې هر امت د پاره و امتحان وسیله وي، هغه په امتون راغلی وي، هغه دومره سخت نه ده. بله، لکه څومره چې په دې امت باندې سخت راځي. ولی په دې امت سخت ده. او علت په کې دا دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا خبره مونږ د زړه په غوګونو واورو، دی باندې د ایمان پوراواله راځي او د زړه سکون او آرام ور باندې راځي. ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنہ روایت کړی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي امتی هذه امت مرحومه، زما امت په ټول امتونو کې دا په رحمتونو کې غرق دي. په دې باندې ډیر د الله رحمت رحمتونه راغلي. یو په خپل چې مونږ ته رسول الله راغلی دا یو ډیر لوی رحمت دی. بلدار چې په کم عمر الله مونږ ته د زیات عمرونو ثوابونه راکوي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې امتی هذه امت مرحومه ليس علیها عذاب فی الاخره. الله با په آخرت کې زما امت ته عذاب نه ورکوي. یعنی داسې عذاب چې پخوانی قومونو ته ورکړی شوی هغه زما امت ته الله نه ورکوي. د دوی عذاب څه شی دی؟ وعذابها فی الدنیا، عذاب د دوی الله جل جلاله په دنیا کې د الفتن و زلازل والقتل. بله، دوی باندې به فتنې و امتحان راځي. هر امت زما، یعنی که قدرمن سیرت سے مونږ د خپل عمر د نور امتونو په معیار او مقیاس واخلو، هغوی سره معادله کو، نو لسمه حصه هم زمونږ عمر نه جوړیږي، سلم هم نه جوړیږي. هغه نعمتونه چې هغې امتونو ته ورکړی شوي دي د دنیا په لحاظ مونږ ته نه دي راکړی شوي. مثلا د هغوی د عمر په لحاظ باندې ډېر طولانی عمر درلود، سهولتونه ورته ډېر وو، حتی تیاره مکلفه ډوډۍ د اسمانونه ورته راښکته کېدله. نو ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي زما په امت به دا امتحانات ډېر راځي. او د دوی په دوی باندې چې دا امتحان راځي، لومړی به فتنې وي. فتنه د مال ده، فتنه د اولاد ده، فتنه د موقف ده، فتنه د چوکۍ ده، فتنه ده حتی د هیواد ده، او زلازل به پرې، زلزلې به پرې راځي، یعنی تحولات او انقلابونه. زه فکر نه کوم چې په پخوا زمانه کې څوک د انقلاب په نوم باندې دا اصطلاح وکارولی شي. یعنې د آدم علیه السلام زمانې نه راواخله تر عیسی علیه السلام پورې د انقلاب چا نه پېژنه چې انقلاب څه ته وایي. نو مونږ هغه خلک افغانان یا مسلمانان په عموم ټول د انقلابونو سره اشنایان یو. هغه کړې چې زمونږ بارېدلې، هغه زندانونه چې مونږ مسلمانان تیر کړي، هغه تعذیبونه، هغه شکنجې چې مسلمانان ته یو امت د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته په تاریخ ورکړی شي، دا مخکې تاریخ کې هیڅ ساری نه لري. مثلا په مصر کې یو کس تیر شوی دی فرعون په نوم باندې، محدود څو زره کسان به ممکن معذب کړي او تعذیب به ورته ورکړی شوی، هغه به تهدید کړي وي، هغه به همداسې نمروز و امثالو هم. لیکن په اوسنی امت کې زمونږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم په میلیونونو انسانان شکنجه او تکلیف او زحمتونه ګوري، ټول سر قرباني باندې تیار دي. نو دا واقعا یعنی دا په دې امت باندې راځي، ول قتل او دی باندې به قتلونه راځي. کافران به ور باندې مختلف ظلمونه کوي، مختلف قتلونه ور باندې کوي، تر څو پورې دا امت د عذاب د لوی ورځې د عذاب نه دوی خلاص شي. دا یوه مقایسه کوو. دا قیامت دا ورځ راوخله 50,000 کاله ده، حدیث د نبی کریم صلی الله علیه وسلم کې 50,000 کاله چې مقایسه کې دا ډیر لوی اوږد عمر دی چې اصلا د قلم د محاسبې لاندې نه راځي. 50,000 کاله یوه لویه ورځ، او د نبی علیه الصلات والسلام په امت باندې ډیره اسانه تیره شي. حتی ځینې امتیان به قدرمن سیره سي، الله دې مونږ په همدوی کې حساب کړي، پوښتنه به کوي کله چې دوی ته وایي جنت ته لاړ شئ، دوی پوښتنه کوي چې هغه محشر ورځ چیرته وه، هغه خلکو چې علما وه چې ممبر باندې ویلې پولیس ورات څه شو، دومره به الله ور باندې اسانه تیره کړي او راسن ډایرکت کنه. بله، او بار بار به د جنت په دروازه کې ودرولي. دا دغه امت دی، ځکه نبی علیه السلام وایي دا امت زما مرحوم دی، دی باندې تکلیفونه راغلي دي، دا داسې یو عاجز او بیچاره امت مې دی.
او نبی علیہ السلام باندې ګران امت ته نو هلته انتخاب هم دا دی چې کثرت به د جنتیانو د نبی علیہ السلام په امت کې وي. ځکه ویل چې تاسو لږ ځان کلک کوي، لږه در باندې راغله فشار، در باندې راغی تکلیف، در باندې راغی تاسو ورخطا کیږئ، مه تاسو امت مرحومی، ستاسو د عذاب د آخرت الله په دنیا کې درته خلاصوي. دا یو لویه خوشخبری ده. عذاب د دې فتن دي او قتلونه دي او زلازل دي. مننه شیخ صاحب. اوس برای شو دغه فتنې چې مسلمانان ته ډار لري او په ده باندې مسلمانان امتحانیږي، نبی علیہ السلام په دې اړه څه پیش بینې نه کړي؟ او موضوع هم دا ده، ممکن مونږ که قید حیات و الله ژوندي ولرلو نو دا موضوع به خڅېړو. مخکینۍ څو خپرونې مو د سحر تشریحات و هغه هم د ټولنې لپاره په خیر انشاءالله خلکو ته نه ډېره ګټه پورته کړه. دارنګې دغه موضوع به ښه په تفصیل وڅېړو تر څو پورې مونږ ورته آماده یو. سړی چې کار نه خبر وي بیا راشي نو بیا دومره تکلیف نه وي ناڅاپه. او مخکې نه خبرې؟ مخکې نه خبرې. نبی علیه السلام دومره کار کړی. تفصیل ته به راشو، خو دا اړیکه به واخلو. السلام علیکم و رحمت الله. زموږ غږ اورئ؟ وعلیکم السلام. مهرباني پوښتنه وکړئ. مهرباني خوره. څه ډول مشکل دی خورې؟ دغه مشکل دی راته ووایه. دا څه ستاسو ورک شوي دي خورې؟ څه هم غلا شوي؟ څومره؟ 2000؟ دغه 2000 روپۍ چې ورکې شوي 2000 ډالره سي افغاني؟ نه نه، افغاني افغاني افغاني. سمه ده خور، خپرونه ګوره. شیخ صاحب په دې اړه معلومات درکوي مخې ته. ښه شیخ صاحب، راځو موضوع ته. نبی علیه السلام چې د فتنو په اړه کومې پیشګویانې؟ او د مقدمې په شکل به د قدرمن لیدونکو لپاره وضاحت وکړو. حذیفه رضی الله تعالی عنه یو صحابي دی، حذیفه ابن الیمان رضی الله عنه. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم صاحب سر دی. د سره د نبی علیه السلام اسرار او ځینې هغه خبرې چې عام صحابه سره به نه شریکولې هغه د حذیفه ابن الیمان رضی الله عنه سره دی. مبارک فرمایي، یو ورځ نبی صلی الله علیه وسلم د سهار لمونځ وک. کله چې د سهار د لمونځ ختم او دعا اعلان کړه نو مونږ ته ویل چې په خپل ځای کېنئ. مونږ په خپل ځای کېناستو، نبی کریم صلی الله علیه وسلم منبر باندې تشریف فرما شو. او د همدغې ورځې نه چې دا مونږ د نبی علیه السلام په مجلس کې د همدغې ورځې نه شروع کړه چې سبا څه کېږي، بله ورځ څه کېږي، بل کال به څه کېږي، لس کال بعد به څه کېږي، شل کال بعد به څه کېږي، د مکمل بیان شروع کړ. بیان چې شروع شو، نبی علیه السلام مبارک داسې مفصل بیان وکړ چې دا ناست خلک یې ډېر په تعجب کې. یو موعظه و بلیغه تر دې پورې چې د ماسپښین د مانځه ټیم شو، تفریح اعلان شو. دومره اوږده؟ دومره اوږده مفصل، څلور پنځه ساعت، شپږ ساعت. بیا نو څوک د اوداسه د جوړولو لپاره، څوک د خوراک لپاره تیز چلو، ماسپښین مانځه ته مو بیا ځان تیار کړ. کله مو چې د ماسپښین مونځ وکړ نو بیا ویل چې په خپل ځای کېنئ. بیا چې ناست تر مازدیګره پورې نبی علیه السلام بیا بیان شروع کړ. هغې نه بعد چې د مازدیګر مونځ مو وکړ نو بیا تیاری شروع شو چې کېنئ بیا د ماښام پورې. دولس ساعته کم از کم مفصل نبی کریم صلی الله علیه وسلم، یعنی دا اوس ځان سره یو محاسبه کوو، کم از کم که دا د مانځه تفریح ته وباسې
نو دوه غنټه د دوه بلې ماسپخین د پاره د مازیګر د پاره زیات نه زیات کنه دینه کم وخت مصرف شوی نو لس ساعت مفصل پات مکمل پات شو پدې کې مفصل بیان نبی علی السلام کړي نو لس ساعت چې داسې دوامدار وغږیږي تر دې پوري حذیفه ابن الیمان رضی الله عنه فرمایي چې جنت اهل جنت جنت ته ورسول اهل جهنم جهنم ته ورسول حتی د باچاهانو د مسلمانانو نمونه واخیستل چې په فلانکي هواد کې فلانکي نوم باچا راځي دا رئیس جمهور برای دا خلیفہ مومنین برازی دا جنگونه برازی ټول مکمل ویلې مونږ کې وایي څه مشکل مونږ مشکل دا و چې د دې ورځې د پاره مونږ آمادګی نه و د لیکلو ام چانس نه و نو حافظه من حافظه و نسیه من نسیه چا چې حافظه کې کار وکړه په حافظه کې اوس حافظه ته اوس پاره له حافظه کې کنټرول کړه شعر جمع کړه را جمع کړه چا چې د یاد و ته د یاد و خو بیا هم د چا چې د یاد موتی خو هغه واقع چې وشو بیا ذهن ته راځي دا هم نبی علی السلام راته ویلې و نو دا یو مقدمه په دې معنی شو چې په دې پوه شو چې تر قیامت تا په افغانستان پاکستان هندوستان امریکا اروپا استرالیا هر وچا لمده کې چې سرازي دا نبی علی السلام ویلې دي دا الله په حکم دا الله په اجازه باندې دا ټول معلومات ورکړي نو دا هغه تفصیل به ان شاء الله مونږ قرار کړو کو لمړی مو د ابو بکر صدیق رضی الله عنه په حق لبان خبر نبی صلی الله علیه وسلم مجلس کې ناست او زنانه ورته راغله ورته یا رسول الله صلی الله علیه وسلم دا مشکل دی دا تاسو ماته حل کړئ نبی صلی الله علیه وسلم هغه ته ویل دا مشکل دی حل لار داد که بیا هم څه مشکل درته بیا به راشي نو هغه مبارک ورته ویلې چې زراشم ته نه یعنی زراشم او ته وفات نو نبی صلی الله علیه وسلم ورته ویل چې بیا ته ابو بکر صدیق ته راشه دا لومړی پیشګوئی شروع شو چې نبی علیہ السلام نه بروستو خلیفہ اول دا امیر المؤمنین سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ دنیا مسائل د دنیا شبہات د دنیا غلط نظریه ټول حل شو چې خلافت ورسته د نبی علیہ السلام د چا حق نه دی کله چې نبی علیہ السلام امداس هم شوا کله چې نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا نه لاړ صراحتن دا ونه ویل چې ابو بکر صدیق زما په ځای جانشین دی خو د پیشګوئی وا بیا مغه و چې بنو سقیفه د کم چې د بنو ساعده په صفه والته نو هلته سقیفه صفه کې چې بیا مجلس جوړ شو شورا جوړه شوه نو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه دا خلیفه د مسلمانانو مقرر شو دا لومړی پیشګوئی دی ځنه شروع رسول الله صلی الله علیه وسلم دا والا دی من تفصیل نکوم زګه دا واقع دی ابو بکر صدیق ډیره مشوره دویم نبی صلی الله علیه وسلم یو ورځ ناست صحابه ته وایي چې زما خط با کسرات سو ویسی فارس دو لوی امپراتوری چې هغه وخت کې نبی علیہ السلام د پیغمبرۍ اغا د رسالت زمانہ و د مکی او د مدینی دور د مدینی دور زمانہ چې جهادي زمانہ و دلته نبی علیہ السلام باچاهانو ته خطونه ولېګل یو خط د کسرا په نوم باندې ولېګا یو خط د قیصر په نوم باندې دا به دا معنی شي چې دوه لوی قطبونه په هغه وخت کې چې نیمه دنیا کره خاکی نیم هرقل کنټرول کوله نیم دې طرف هرمز او کسرا کنټرول کوله د پاچا د ایران ته به کسرا ویل دا او هرقل سره اروپا او جزیره د عرب دا ټول سره نبی علیه السلام هر پاچا ته خط لیکل خط راغی کسرات کسرا ډیر متکبر انسانو د فارس باچا نو چې د کله خط وکته ورته لیکلی چې من محمد رسول الله الى عظیم کسرا اسلم تسلم و الا اسم الارسین علیک بس خلاص د نبی علیہ السلام خبره ده چې اسلام راوړه هر شی به محفوظ وي باچی به په خپل ځای وي حکومت به په خپل ځای وي کدی اسلام را نوړه نو د ادم رعیت مسؤلیت به ستا په غاړه وي د چې دا خط وکته سخت غوسه شو تاسې یو څوک امی په مکه کې پیدا شوی په عربو کې داوه د پیغمبرۍ کړ بیا ما غونې امپراتور زوراور دا او دومره لشکری دي زرګونه لکونه عسکر لرم ما ته دعوت راکې دا قطع وشکا د رسول الله صلی الله علیه وسلم نامه مبارکه وس او تیکه تیکه کړه پرچا پرچا نبی علیہ السلام ویل چې کله دا خبر رسول الله صلی الله علیه وسلم تراغه نو نبی علیہ السلام ویل چې اذا هلك کسرا فلا کسرا بعده واذا هلك قیصر فلا قیصر بعده دا دومره یو عجیبه تاریخی پیشگویی ده چې عقل ورته حیران ده دا معنا چې داسې یو څوک چې هغه اوسه پورې مدینه په کنټرول کې لري هغه وایي چې دا امپراتوریم ختمېدونکی ده دام خو داسې ختمېدونکی چې بیا نه راځي دا خو نه چې ختمه به شي بیا به یو وخت کې سر راپورته کړي سر رب دا نه دا عمومي به کلي ابدي به دا ختمېږي
طبعا هغه څوک چې صحابه او د ایمان په لباس باندې ملبس خلک هغوی على الرأس والعين ومنله، هغه څوک چې د نفاق مرض یې په زړونو کې وایي دا څه وایي دلته مدینه کې ناست، او د کسرا هغه وخت کې د کسرا نوم اخیستل مجلس کې بیادبي وه، د کسرا نوم اخیستل بیا دا چې وایي چې تباه کیږي، او بیا دا چې وایي چې دا ختمیږي دا امکان نه لري. همداسې هم شو قدرمن سیرت صاحب، نو همغه و چې د عمر رضی الله تعالی عنه په زمانه کې په کسرا باندې فوجونه د مسلمانان راغلل او کسرا یې ختمه کړه. اوس پورې بیا کسرا نشوه چې نیمه دنیا داسو کنټرول کې چې د هغه پایتخت په اصفهان کې وي، دا نور نشي کېدلی، امکان هم نه لري. نو دا نه د رسول الله سلام پیشګویي نه څوک خلاف کولی شي. هرقل سره شام، ټول شام، اروپا او جزیره عرب وه، هرقل نور ختم شو. د هرقل په هماغه وخت کې چې نبی علیه السلام نامه ورو رسېدله، اگر که وی نش کوله خو هلته ایمان یې را نه وړه، قصو تفصیل ته نه ورسو، خو هغه امپراتوري د شام نه هم را خلاصه شوه، د اروپا هم ترېنه لاړله. غلبت الروم فی ادنا الارض وهم من بعد غلبهم سیغلبون، محدود شول. بیا هغه چې هرقل ختم شو، هرته لاړ، هغه قطب نور ختم شو. نور دغه دوه قطبونه چې نبی علیه السلام کوم پیشګویي کړی وه ختم شو. همدارنګه هم شو چې د کسرا د طلاو تاجونه د صحابه و لاسته وغورځېدل، مدینې منورې ته راغله. دا یې دوه. درېیم ته مراځو، خو اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمت الله. شیر علي زموږ غږ اورې؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام، ستړی مه شه مهرباني. مهرباني صاحب، سوال ما یک کم است که از ما به اصلاح بیدار ما است که ما وقت که پدرم یک کمی جنجال آمد بود دیگه اصلاح با هم بود دیگه موتر بود و چیزا بود خودش بیدار گرفته، ولی در دست خود پدرم چیز نمیگه و بیدارم چیز نمیگه، ولی دهی ما از مالی شد میگیم که یه حق دارم ندارم کتر بیا ما چی کنیم چی نکنیم. آلی پدر زنده است؟ آه پدر ما زنده است، بیدار میگه و پیسه کلی زبان بود تو خودم کار کردی کرد بیادر شریک بودم میگه و پدر من کمی جنجال آمد دیگه کلی چیزا برای از بوا مانده، ولی ما کتی زی بیادر چی کنم، ولی ما به حساب شرعی میگیم که مولیس بر من اقرار نشان ده که آیا به این اخی ما میشه نمیشه موتر آمتر مان موتر آمیسی که پیسه هم کلی شده به حساب دم بر بیادر ما کت بیادر ما او موتر موتر از کی بود؟ از شما بود یا شریک بود؟ موتر از شما بود یا شریک بود خانه؟ آه خب شریک بودیم، شریک بود، کلی چیزای ما شریک بود. صحیح. خبرونه ګوره شیخ صاحب، په دې اړه معلومات درکوي. قدرمن لیدونکو، لنډه دمه لرو چې تمزه له خبرونې سره پاتې شي. درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشه. شیخ صاحب راځو په فتنوم خبره کوله او دریم ترازو. د دې کسرا پاک له مختصر خبره بلم کو. کسرا چې کله دا حالت ولې د غوسه شو، نو بیا خپل والد چې امن کې وغه ته خط ولې چې دا سړی چې څوک دی دا خط چې ماته لګل دا لاس تړل مونږ تراول دا خو امپراتوري و دې دوی. نو هغه بیا دوه کسه هغه د بازان نومې ده، بیا هغه دوه کسه ګوریلا فوج، نو غټ غټ بریتونه وګیره کلی وي. نو د مدینه منورې ته ولې دا مدینه منوره او دا مکه دوی بیخي شماره لنه شي دلته څوک شته کنه، ځکه دوی ډیر قوت کې په لکونو فوجونه درلودل په لکونو. نو بیا هماغه و چې مدینه منورې ته دوه کسه راغلل او خط والي نه راوړو چې ته دې ځنې یمن ته ځې نبی علیه السلام، تو یمن نه بیا تا کسرا ته وړي، هلته امپراتوري عظیم سره به تستا ملاقات وي او هغه به تاته خپله جزا درکړي. صحابه چې دا ولید سخت غوسه شو، نبی علیه السلام تاسو کار مه لرئ، دا نمایندګان دي، دا سفیران دي، د دوی حق قدردانی د شپې وکي. نو دوی ته بیا ښه ډوډۍ تیاره کړه. یعنې هغه وکي سفیران آزاد او چا ورسره نه وي؟ نه، دا اصول، دا اوس اسلامي اصول هم دا دي چې سفیر ته څوک څه نشي ویلی. دا په اسلامي قوانینو کې هم ده او انساني قوانینو کې، د ملل متحد هم بین المللي قوانین هم دا دي. بین الملل کې خو ماتېږي، ځکه د افغانستان یو سفیر یو وخت کې دغسې شو ونیول شو. او واقعاً چې ملل متحد چې کاذب وي نو همداسې وي، که صادق وای نو بیا داسې کار نه کوي. بلې، دا کاذب ملل متحد. نو بیا نبی علیہ السلام د شپې راووته، د دوی میمن خانې ته راغې. نو دوی بیا راپاسل وای تاسو لاړ شئ چې باچا مړ شو، ستاسو کوم باچا چې تاسو رالیږه په
امپراتور ستاسو نه ټلیفون شته نه مخابره شته او هغه مرش دوی ډیر سخت تعجب دوی داسې فکر وکړ چې نبی علیه السلام ځان خلاصي په یو چل مونږ رخصتای مونږ رخصتای هغوی به دا فیصله وکړه خپل مینځ کې چې اول خو به ځو که دا خبره حقیقت ونو بس خپل ځان کې به لومړی تحول راولو ځکه دوی هغه یو ورځ کې د نبی علیه السلام د اخلاق ترتیب ولیدل انک لعلی خلق عظیم نو بیرته راغلی یمن ته نو د یمن والي ته چې راغلی څنګه چل شوی رانوست سخت ورته غصه شو تا به اوس امپراتور خبر شي تا سړی رانوست او ورته دا پرې دا خبرې ته به معلومات وکړه چې امپراتور مړ دی هغوی به هغه دا اول د خپل کسان راګیر کړه څو سپېړې ادبن ووهل چې تاسو د امپراتور اول خو دا نوم تاسو غلط واخیست بیا د مرګ فتوا پرې څنګه ورکړ وایي مونږ ته خو همدې سړي وویل وایي څنګه وایي ده راته وویل دا خو عجیب خدې کې دوه درې ورځې څلور ورځې بعد فرمان راغی و یمن ته چې زوی جګ شوی دی او خپل پلار مردار کړی دی او باچاهی باندې جنگ دی نو والي ته خط لیږلی چې ته زما والي پلار مې نور ختم دی زما حکم به منې ده وویل چې دا اوس دا خو مونږ دې نه نه چې والي ما نږدې یم ورته یو هفته بعد خبرېږم او دی په دې شپه کې څنګه خبر شو بس هماغه و چې په یمن کې د نبی علیه السلام د دین د خپرونې نظریه هلته راغله چې دا هر څه چې دي باطل دي حق رسول الله خو دغه دی چې بیر ستا خبره بې د ټلیفون نه او په یو لحظه کې په هماغه لحظه چې مړ دی مردار دی په هماغه لحظه نبی علیه السلام راوتی دی بیرون الله ورته حوال ورکړه چې ستا خط چاش کولی هغه اوس ختم شو اللهم مزقهم كل ممزق اله العالمین دوی زما د خط بې حرمتي وکړه زما د نامې زما د دعوت نامې بې حرمتي وکړه الله تی تیکه تیکه کړه بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم دعا وه نو دا د هغې مخکې دویمې سره تړلې موضوع دریم د عمر رضی الله تعالی عنه د وفات کېدو پیشګوئی رسول الله صلی الله علیه وسلم کړې وه یو ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم دا بیان کړی دی نو حذیفه سره دا راز دی ما ځکه مخکې ویلی چې حضرت حذیفه ابن الیمان دا صحابي نوم به ځکه زفته و چې دا زموږ په دې ټول برنامه کې د نوم راځي دا څومره خپرونې چې د نوم به پکې ځکه راشي دی په دې فن کې ماهر دی د دې رشتې متخصص دا دی عمر رضی الله تعالی عنه په مجلس کې بیا یو ځل د فتنې ذکر کېده نو حذیفه رضی الله تعالی عمر سے پښتنه وکړه ته د رسول الله السلام نه د فتنو د راتلونکو حالاتو په حال عقل څه اورېدلې دي او دا راتلونکي حالات چې کله بیانېږي دا لیدونکي اورېدونکي ته جالب وي ځکه یو شی پېښ شوی نه وي لکه زموږ ځینې اولیا فراستن ځینې سپینګیرو خبرې کړي وګوره کال ته به داسې کېږي کال ته به داسې کېږي دا د غیب نه ده دا الله پاک د دوی زړه ته فراستن او کرامتن وراچي نو حذیفه ابن الیمان رضی الله تعالی عنه وفرمایل چې ما د رسول الله السلام نه اوریدلی دی چې د فتنو زما د امت د فتنو راتګ او زما د امت په منځ کې د فتنو او د امت په منځ کې یوه دروازه ده بله دا دروازه چې تر څو پورې ولاړی زما امت نه فتنې نشي راتلی زما امت ته فتنې نشي داخلېدلی عمر رضی الله تعالی عنه حذیفه صاحب ته وویل چې دغه دروازه به خلاصیږي به که ماتیږي به دروازه به خلاصه شي فتنې به راداخل شي که دا دروازه به ونړیږي بله حذیفه رضی الله تعالی عنه وویل چې دا دروازه ماتیږي بس د دوی په منځ کې خبره تیره شوه د دې واقعې نه څونه وخت بعد عمر رضی الله تعالی عنه په شهادت ورسید تر څو پورې چې عمر رضی الله تعالی عنه قید حیات کې ولاړو دروازه د خلافت او د امارت وه نو فتنې نشي راتلی ځکه په عمر رضی الله تعالی عنه کې یو څه کمال و نبی صلی الله علیه وسلم عمر صاحب ته ویل چې ته کومه لار باندې راځي هلته شیطان ته وګوري هغه غورځېږي پړ مخې او زری دا مخ او دا په خاورو سپیرش بیا وتښتي نه راځي نو هلته جیني او انسي شیطانانو شور نشي خوړی نه د خوارجو نه د معتزله او نور فتنې د جبریه او قدرې ټول فتنې د عمر صاحب په زمانه کې دروازې بندې وې څوک چا ځان خوځولی نه شو نو هماغه و چې عمر رضی الله تعالی عنه دا په شهادت باندې ورسېد شهادت قسم ډیره مشهوره ده چې د سهار مانځه په ټیم کې خپل روح رب العالمین ته اوسپار البته د شهادت لومړی هغه جریحه او زخم شو نو درې ورځې بعد بیا وفات شو دا درېمه وه د عمر صاحب وفات د عمر صاحب شهادت د محراب شهادت د فتنو دروازه خلاصېده څلورم د عثمان رضی الله تعالی عنه په هکله نبی علیه السلام یو ځای کې ناست دی حضرت عثمان ذنورین راغی عثمان رضی الله تعالی عنه باندې حیا ډېره غالب او نبی علیه السلام ته ډېر ګران مو ځکه دی زوم مو یوه لورې ورته ورکړې وه هغه چې مبارک وفات شو بلې لورې ورته ورکړه هغه چې وفات شوی که درېیمه هغه مې ورکوله هغه لور هم ده ته په نکاح کوله
نو نبی علیہ السلام په قید حیات کې نور لورګان نه وینم علي صاحب باندې واده بل وفات نو د چراغ نبی علیہ السلام چورته قتل ورته چې انه من اهل الجنه عثمان صاحب جنتی دے اعلی بلوا تصیبه خو یو غټ جنجال بد تر پیخې ډیر لوی مصیبت بس خبره خلاص شو هر څو خپل کار پر سلاره د صدیق اکبر دوه کاله زمانه د خلافت و د عمر فاروق لس کاله شپږ میاشتې خلافت عثمان صاحب راغ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ذنورین دو لس کاله خلافت دو لس کاله بعد فتنه شروع شو په د باندې عمومی بلوا وشوه او په د باندې داسې ظالمانه او جابرانه خیزشونه شروع شول قیام ور باندې وشو او د مدینه منوره کې د مسجد نبوی په خوا کې په خپل کور کې محاصره محاصره ک نو هغه صحابه چې و مبارکان څوک د جهاد په سنګر کې اوسوک لري اوسوک طرف افغانستان پورې رسیدلی ځکه د عثمان رضی الله تعالی عنہ په زمانه کې افغانستان پورې مجاهدین صحابه را رسیدلی او څه د کوهاټ په علاقه باندې ټل باندې کته شي او د پېښور په علاقه باندې نو صحابه نو مدینه خالی وه څه تعداد صحابه کرام چې یا مریض یا ضعیف یا سپینګیری وو نو په دې وخت کې په زرګونو خلکو د حج په بانه راغلل کله چې د حج نه فارغ شول د مسجد نبوی په د زیارت بانه باندې په مدینه منوره باندې په زرګونو انسانانو د مصریانو نور علاقو خوارجو هغه په حضرت عثمان باندې بلوا وکړ عثمان رضی الله تعالی عنہ په خپل کور کې محاصره کړ نو علی صاحب ورته ورغی علی کرم الله وجهه ورته ویل که اجازه دې وي جنگ به شروع کوې نه ما د نبی علیه السلام نه اورېدلي چې انه من اهل الجنه علی بلوان تصیبه اوس که جنگ کو نو مسلمان په نوم به جنگ شي دې کې به هر څه خلک هم له بینه لاړ شي پرې چې الله څه فیصله وي نو بیا هماغه و چې بله ورځ سار کې راووته نو خپل کورنۍ ته یې ویلې چې بیګام یې ابوبکر صدیق عمر او نبی صلی الله علیه وسلم په خوب کې ولیدل او ماته ویل چې عثمان بس نن ماښام موږ سره روژه ماتې وي او زه نن روژه یم او روژه ماتې ما د نبی علیه السلام سره د خپلو صاحبینو سره یې دا خبره د اهل بیتو ته وکړه بیا هماغه و چې بیا دوی باندې په کور حمله وکړه ظالمانه جابرانه په کور باندې ورغله نایله رضی الله تعالی عنها چې د عثمان ذنورین میرمن و هغه هم شهیده شوه د عثمان صاحب سره یو ځای او عثمان رضی الله تعالی عنہ مظلومانه د قرآن کریم په تلاوت باندې شهید شو دا شهادت نبی علیہ السلام تقریبا یعنی څوارلس پنځلس کاله مخکې د دې پیشګویي کړې وه اعلی بلوا تصیبو دا بله واقع وه څلورم ته بره شو اړیکې اخلو السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ستړی مشه مهرباني پښتنه سلام خدمت شما خدمت مفتی صاحب محترم میخواستیم نه یک سوال داشتم مهربانی صاحب میخواستیم راجع به هجیش رنگ کردن و موی رنگ کردن که از نگاه دیدگاه اسلام چی حکم داره اگر امیر مفتی صاحب یک کم معلومات برای ما بفرستاد از این خوش بشون بفرم خبرونه گوره شیخ صاحب بودیر معلومات داره که شیخ صاحب رازو سلورم میفید بل یاراز رسول الله صلی الله علیه و سلم ام حرام بنت ملحان د دې په کور کې استراحت ته نو غرمې ټیم دی د قیلوله رسول الله صلی الله علیه وسلم را پاڅېد نو خندلې ام حرام بنت ملحان رضی الله تعالی یا حرام محدثین ذکر کوي یا حرام یا د حیا زیر ذکر کوي چې مسخط د ځینې په وخت په اعراب او زور زیر کې مشکل وي نو دې مبارکه ترینه پښتنو کې چا د حق الله سنک الله دې همیش په خندا لره خیرت خو بی و ما ته الله پاک د قبرس د فتح هغه منظره وښودله په خوب کې چې زما امت به ورزي او دا به فتح کیږي او ځینې کسانو پکې شهادت شهید کیږي هم یو ځل ورته د ام حرام بنت ملحان وویل چې دعا وکړه ماته چې زم پکې عمل ته شهید شم وای خزا ته د مغې جملې د شهیدان نه حساب شو نه وګټله بیا استراحت څو دقیقې بعد با بیا چې راجیک شو بیا ویل چې د قبرس هغه بله علاقه قسطنطنیه طرف ته د ترکیې د قسطنطنیه فتح مبارکی رب ذل جلال ما ته راکړ چې ستا امت به دام فتح کوي دا نبی علیه السلام پیشګویانه چې دا ور روان ام حرام بنت ملحان ورته چې دعا وکړه زه دې شهیدانه شم وینا ته دا اول نه دا دوه خبرې قدرمن سره سلته ختم شوې دې کې وخت تیریږي ها ها د حضرت معاویه رضی الله تعالی عنہ د خلافت دور شو حضرت معاویه رضی الله تعالی عنہ د خلافت دور شو چې مجاهدین ورمرش کړ په قبرس په علاقه باندې دلته یو بحر هم دریام دی نو همدغه ځای کې چې دا مجاهدین د فتح وکړه چې بیرته راتلل نو ام حرام بنت ملحان دا چوخ باندې سپرېده راوغورځېده
لاغور شهید شو یما غزه کې دفن د دریا په غاړه کې نو د دې لومړی پیشګوئی و دا د معاویه رضی الله تعالی عنہ په سر کړدګي باندې شی و چې د امیر او عثمان رضی الله تعالی عنہ دوی لګل دا تقریبا په درویشتم هجری کې بیا ورسته په 350 یا 250 هجری کې د قسطنطنیه علاقه فتح شوله نو هلته هماغه د نبی علیه السلام پیشګوئی چې بیا د یزید ابن معاویه په مشرۍ باندې قومندانو چې د امیرو او د قبرست په فتح باندې ورغلل چې دا قسطنطنیه او ترکیه او د علاقې فتح کړي په هغې کې جلیل القدر صحابي ابو ایوب انصاری هم و نبی علیه السلام وایي ما خپل امت ولیده چې د بهر جګړه به کوي ځکه هلته چې دا ترکیه چې د منځ کې بهر لري نیمه اروپا کې راځي نیمه آسیا کې دغه بهر باندې جګړه وه نو ابو ایوب انصاری بیا ویلي که زه شهید چې ما به ما شهید به هغه ځای پورې وړې کوم ځای پورې چې مجاهدین سي نو ګوره یزید دلته قومندان عمومي دی خو ابو ایوب انصاری جلیل قدر صحابي د امارت لاندې کار کوي او نبی علیه السلام د دې فرقې په هکله څه وایي چې هم مغفورون ټول دوی مغفور دي دا زما کوم هو دغه امت چې زما بیا د قسطنطنیه فتح کوي دا د یزید په مشرۍ باندې شوی د یزید یو زوی دی خالد نومیږي خالد ابن یزید چې زه په هکله به انشاءالله راتلونکي مونږ تفصیلي بیان لرو چې هغه څومره یو شخصیت و څومره ماهر او خصوصا د فلسفې لوی بنیاد چې ښې هغه دی ښی دی نو همغه و چې د دویم فتح د نبی علیه السلام د پیشګویۍ موافق او مطابق په 350 او هغه مخکینی چې هغه په 8 هجری باندې شوی و دا د نبی علیه الصلوۃ والسلام پیشګویي بله رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الخلافه بعد 30 عاما او 30 سنه زمانه ورستو به د خلافت دوره 10 کاله د نبی علیه السلام پیشګویي ده نبی علیه السلام دنیا نه لاړه او بکر صدیق صاحب راغی 2 کاله 2 میاشتې 10 کاله د اوسو میاشتې شپږ میاشتې د عمر صاحب او 12 کاله د عثمان رضی الله تعالی عنہ 12 او 10 څلېرېش کاله شو څه د پاس څو میاشتې پاس او شپږ کاله د علي صاحب 10 کاله د نبی علیه السلام پیشګوري چې موږ خلفای راشده دا خلافت چې دی دا یو څه جوړ شوی کار نه بلکې د الله سنجیده کار دی چې دا د بشر د عقل نه بیرون ده دا تعین همداسې و چې لومړی به ابوبکر وي که دا ځمکه په آسمان لګېدله وي علي صاحب د ابوبکر صدیق صاحب ځای ته نه راته ځکه د نبی علیه السلام ترتیب به یې خرابېد ویلي چې خلافت به داسې وي دې خلافت ته څوک تغیر نه شي ورکولی دا یقیني وه چې د صدیق اکبر پسې به پسته فاروق اعظم راځي دې پسې به حتماً عثمان ذینورین راځي بیا به علي مرتضی راځي ځکه د علي مرتضی عمر هم دومره و چې په دې عمر کې خلافت دورې ته م ورسېده ځکه د هغې وخت کې د علي صاحب عمر هم کم دغه د الله تقدیرات دي څه چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلي هو به هو همغه وشو مننه شیخ صاحب که د خوښې اړیکه اخلو السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام اورم مهرباني زما یو پوښتنه مو نیسه مهرباني ما پوښتنه زما یو ورور دی او پروفیسور دی موږ کا موږ په وخت کې زما ورور چې موږ مو ماته چې موږ کا ستاسو ما موږ کې سکان چې خو خیر مو سره گفتگو یو کړم خبرې وکړم دې چې زیږل شو مو ته چې غلې شو موږ خبرې مو ته ولې موږ خبرې کوي د مور سره گفتگو کوي نو هغه ته ما گزار کړو ما ته گزار کړو او دا دا ورور چې ما نه دې چې دا کله شپکا نه ما نه کشر دی وسا غرور ما نه خفایم آیا ما دا غلط کار کړی کنه ښه کار نه کړی ما ته پلار وایي امور وایي چې خیر دا ورور دی خو خوري دا ښه خبره ده چې په دغه خدمت دې باندې ما ته شیخ رازو بلې فتنې او حضرت حسن رضی الله تعالی عنہ ورتراغ د جمعې ورځ نبی علیہ السلام خطبه ارشاد فرمای نبی صلی الله علیه وسلم حضرت حسن رضی الله تعالی عنہ راواخست په خپل غې کې کینو نو بیا فرمایل چې ابن هذا سید زما دغه زوی چې ده حسن بله رضی الله تعالی عنہ دا سید ماشوم دغه وخت دا سید دی دا سعادت دا اولاد دی وسيصلح الله به بين فئتين عظيمتين من المسلمين او داسې وخت برا چې د برکت باندې به دوه مسلمانانو د دوه ډلې مسلمانانو لوی ډلې د مسلمانانو د دوی په منځ کې به جنگ جوړېدونکی وي د ده په برکت به الله د دوه ډلو مسلمانانو په منځ کې صلح راولي بله
ماشوم غیر کې او مدینه منوره په دې کې کلونه کلونه تیرې دیرش کاله دې کې تیر شو. یو وخت کې چې علی رضی الله تعالی عنہ دنیا نه ځي نو حسن رضی الله تعالی عنہ د خلیفہ جوړیږي. د چې خلیفہ جوړیږي نو هلته د معاویه سره کشف روان دی په شام کې. دلته ځینې منافقین ځینې هغه څوک چې د اسلام دشمنانو د عمر سره په شهادت باندې دوی سر اوچت کړی و، هغې نه وروسته دوی ژوندي وو او د مسلمانانو ځای منځ کې فتنې جوړولې. ته هر وخت تاریخ کې یهودیت مسلمانان تباه کړي او مسلمانان ضعیفه په دی چې د دې فتنو باندې نه پوهیږي. چې کله فتنو باندې نه پوهیږي نو ته به نه ور داخلیږي. نو بیا حسن صاحب رضی الله تعالی عنہ ویل تاسو به د جمعې پوره ټوله غونډۍ کې زه یو عام اعلان کړو او ده پسې خلک ولاړ دي که نه مخت وروستو نشي بس ته زمونږ خلیفه یو امیر المؤمنین او فلان فلان. او په شام کې د معاویه صاحب دپاره بیعتونه شروع شوي دي. نو بس هماغه چې حسن صاحب تاسو غونډ ټول راغونډ شي یو ډېر اهم اعلان کوم. نو دلته مجاهدین دي او مسلمانان دي او تورې دي او نیزی دي او هغه طرف کښې دي لوی جنگ جوړېدو والا دی خدای نخواسته. نو حسن رضی الله تعالی عنہ وویل چې زما اعلان دی چې زه د نبی صلی الله علیه وسلم لمسی یم، د علي صاحب زوی یم، زه په خپل رضا رغبت دې لپاره چې مسلمانان په خپل منځ کې اخته نه شي زه د خپل خلافت چارې حضرت معاویه رضی الله تعالی عنہ چې کاتب وحیم دی د نبی علیه السلام اوخیم دی او زما نه مشرم دی او دا مستحق دی ما ورته وسپارلې ټولو باندې بس یخې اوبه توی شي. مننه شیخ صاحب. نورو پیشبینیانو ته به انشاءالله په راتلونکي خپرونو کې راځو. لیدونکو پوښتنو ته راځو. پریشنا احمدي وایي چې زړه مې درد کوي، په لوی مشکل کې یم او څوک راسره کور کې ښه وضعیت هم نه کوي. فکر کوم کور کې 2000 روپۍ ورکې شوې، تهمت په دې دی په ژړا شوله. پوښتنه به درې کې وه. واقعا ای در هم در تاریخ دار یم چې تهمت آمده بهترین وظیفه برای ځي کې هم قلب شان سکون بیافه و هم عامو کسایې کې تهمت کرده ونها هم قانع شوه. بهترین ذکر حسبنا الله و نعم الوکیل، حسبنا الله و نعم الوکیل ایره خصوصا بعد از نماز شام ایره وظیفه بگیرد چې به کثرت بخانه ان شاء الله موضوع حل میشه. شیلالی پښتنه د پلار سره من لک جنجال راغې نو بس زله کور لاړم او هر څه مال حال موټر قصه ټوله پاتې شو. وکداري ورور کې بانک کې پیسې سره سو کوم نه رک دام په دری کې ده. خب اصلانی تو راست که ما شما ما چون مباحث ما فتنه هاست جنگ همراه برادر خودش یک فتنه عظیم است. می توانین شما از طریق علما بزرگان منطقه موضوع را برادر برادروار حل کنی به خاطر که سی کس هایی هستن که یعنی سی اشخاصی که نمازشان قبول نمیشه. یکی از دو جمله دو برادر که به خاطر متای دنیا یک دیگه جدا شد. بنان بهترین طرح برای شما است که از طریق سفیدا بزرگان قریه موضوع تان حل کنی در روشنی و پرتوی دین مقدس. فریدین پختنه د گیر لندول و رنگ اول دا رنگ کردن دا پختو و دریو رنگ کردن ریش با سیاه یا وسمه علما روا میدانه جایز نیست. البته خینه ماندن پروانه داره. البته اگر کسایی که قبل از سن کهولت و پیری مثلا در سن جوانی ریش شان سفید میشه بنابر امراض برای از اونها جایز هستن که ریش خود را رنگ کنه. البته با کسایی که قبل از سن ریش شان سفید شده مرضیه و چیز ما ورور و پدامورتمیل چه منزو که وی چې ستاسو زما په مانځه کې څه کار دی. د مور سره جنجال شو چې ما ورته خبره وکړه نو په ما یې وار وکړه ما هم پرې یو ګزار وکړو سره دې چې زه ته 15 کاله مشره هم یم. کورنۍ مې وویل چې نو تا ولې ګزار کوو ته خو نو خور یې ځکه خور ته حق نه ورکوي څوک د ګزار. دا د مسلمانانو کمزوري ده. څومره حق چې خور کوي لري په کور کې هغه رور نه لري. علما ځکه وایي چې کله د ستا او د رور د خور او رور په منځ کې جنګ راغی پلار چې راغی نو لومړی به خپل زوی تهدیدی هغې نه وروسته بیا به موضوع تلاش کوي چې ملامت او سلامت څوک دا د دې خورکۍ حق دی. مشره خور چې دا د مور حیثیت لري ښه کار یې کړی دی تربیې دپاره رور ته یو مننه شیخ صاحب دا چې د خپرونې د پای شوې له تاسو مننه کور مودن ګرانو لیدونکو تاسو هم مننه چې تر دې دمه راسره وئ تر بیا چې ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږو تر هغې مو په لوی او مهربانه رف سپارم. هر چیرې چې یاست روغ جوړ خوشحاله اوسئ. له لیدلو مو مننه.